ځنګړي محکمې د غیر قانوني کېدو په اړه د ولسمشر کرزي څرګندونې د حکومت له لوري د کابل بانک د دوو مهمو مشرانو نیونه د کابل له وروستیو ناملین د کابل ښاریانو اندېښنې پر القاعده شبکې د فشارونو پر زیاتېدو د ولسمشر اوباما ټینګار د امریکا څخه په بلوچستان کې د شمسي هوایي ډګر د تخلیه کېدو په اړه د پاکستاني پوځ غوښتنې د ایران پر لوړ پوړو چارواکو د امریکا نوي بندیزونه او د یوناني پارلمان له لوري د دولت د اقتصادي ریاضیت د طرحې تصویبېدل دلوی نو وخت خدای په نامه درنو لیدونکو سلام نن پنجشنبه د 1397 لمریز کال چونګښ کې سرطان نهمه او د روند وزري ولسم زیږدیز کال د جون پیرشمه نیټه ده ستاسو پام راوړم له افغان نیوز خیلې مهال خبري سرویس ته ویان درازمر زمن ګاونډي هیوادونه هڅه کوي چې د انتقال بهیر له ناکامۍ سره مخ کړي د خبرې د ملي امنیت رئیس رحمت الله نبیل د انتقال د بهیر په اړه د جوړ شوي دوه ورځني سمینار په پای غونډه کې وکړي او زیاته یې کړې چې افغانان باید له دغې پروسې سره مرسته وکړي څو په بریالیتوب سره ترسره شي په همدې حال کې د انتقال بهیر د کمیسیون مشر ډاکټر اشرف غني احمدزی وایي چې د انتقال بهیر پیل شوی او رسمي پیل به یې د روانې میاشتې په پای کې ترسره شي په دغه غونډه کې پر یادو چارواکو سربیره د ملي دفاع او کورنیو چارو د وزیرانو تر څنګ ګڼ شمېر لوړ پوړو چارواکو هم برخه لرله د ولسي جرګې یو شمېر وکیلانو افغان نیوز ته په خصوصي تلفوني اړیکو کې چې نه یې غوښتل نومونه یې واخیستل شي او ویلي چې ولسمشر کرزي د وکیلانو د ګواښونو له خپلو سلاکارانو سره تر سلا کولو او د بهرنیو تر فشارونو وروسته اړ شو چې د ټاکنو د ځانګړې محکمې په اړه خپل دریز بدل کړي افغان نیوز په دې اړه ولسمشر کرزي له ویاندویانو سره اړیکې ونیولې خو هغوی په دې اړه نه خبرې وښوده خو تر دې دمه لا دا خبره د افغان نیوز له همده یوه اوازه ده په ختیځو ولایتونو کې د سرحدي پولیسو قمندان جنرال امین الله امرخیل له خپلې دندې استعفا وکړه نوموړي له رسنیو سره په مرکه کې د خپلې استعفا لامل د پاکستان له لورې پر ختیځو ولایتونو پرله پسې راکټي بریدونه او پر وړاندې د دولت بې غوري وبلله دا په داسې حال کې ده چې د دې وړاندې په ور ورسره نوموړي له دولته غوښتنه وکړه چې پر پاکستان د سوادي برید اجازه ورکړي او بیا له ډیپلوماتیکو لارو چارو دغه مسله حل کړي خو حکومت د نوموړي یوې غوښتنې ته هم ثواب ونه وایه او دغه بریدونه لا هم دوام لري د کابل بانک مشران شیرخان فرمود او خلیل الله فیروزی د امنیتي چارواکو له لورې نیول شوي دي چارواکو ویلي چې دغه دوه تنه له سقوط سره د کابل بانک په مخامخ کېدلو کې فعال بلل شوي دي له دې وړاندې ولسمشر ویاند ویلي وو چې د هغوی دوسیې یې لویې څارنوالې ته استولې دي پر نوي کابل بانک نسو کولی باور وکړو یو شمېر کابل ښاریان وایي چې دغه بانک نسي کولی د خلکو شتمني په ښه توګه خوندي کړي دغه ښاریان د افغان دولت غواړي چې له ټولو خصوصي بانکونو په جدي توګه څارنه وکړي څو یو ځل بیا د خلکو شتمني د کابل بانک په څېر لوټ نه شي له بلې خوا یو شمېر اقتصادي شنونکي هم وایي کابل بانک ته په ګرانه وي چې د خلکو په وړاندې هغه باور بېرته ترلاسه کړي چې له لاسه یې ورکړی په داسې حال کې چې کابل بانک ناسم مدیریت او د ونډوالو له لورې د اختلاس له امله له سقوط سره مخ شو د افغانستان بانک پریکړه وکړه چې د دغه بانک نوم بدل او په رهبري هیئت کې بدلون راولي یو شمېر اقتصادي شنونکي وایي چې د نوم او رهبري هیئت په بدلېدو سره د بانک په چارو کې هېڅ ډول تغییر نشي راتلی ځکه ټول پرسونل یې پخوانی دی چې له امله یې کابل بانک له سقوط سره مخ شوی و خو د خلکو او شنونکو دغه اندېښنې هغه وخت لا زیاتې او پر نوي کابل بانک د خلکو شکونه ډېر شول چې د افغانستان بانک مشر عبدالقادر فطرت له خپلې دندې استعفا وکړه ځکه د کابل بانک نوي مشران فطرت ټاکلي وو او ویره شته چې دغه مشران بیا هم د یو مصلحت له لورې ټاکل شوي وي هغوی
وای چې په دې کار سره به ګرانه وي چې نوی کابل بانک خپل باور بیرته ترلاسه کړي. کابل بانک کوم مشکل چې پکې پیدا شوی وه چې د هغې مشکل له ټولې افغانستان خلک خبر شوی وه، زه فکر کوم دا کوم نوم یې چې ورته تغیر کړی دی، که چېرې دوی په خپلو پالیسیو کې چې د افغانستان بانک نه دوی دوامدار کنټرول نه شي، زه فکر کوم چې نتیجه به یې ښه نه وي. صرف د نوم په تغیر کولو کې به څه ګټه ونه کړي. متاسفانه در سیستم حکومتي فعلي افغانستان اونمو آش اونمو کاسه است. افغانای ما با عرق جبین پیسه پیدا میکنن، در زیر بالش خود رو نگاه میکنن، از زیر بالش شان رو میکشن، حیف مید میکنن. من به عقیده هستم که در سیستم سیاسی فعلی قرضه به هیچ مقام خصوصی و دولتی کشور اعتماد شده نمیتن. در بلخوای آشمر هیوادوال هم پر نوی کابل بانک نیوکه کوی او وای چه پر یاد بانک هیز جابل باور نشی کوله، ځکه ویره لري چې او ځل بیا دغه بانک له ناورین سره مخ نشي. دغه هیوادوال د افغان دولت غواړي چې د کابل بانک له عملونو سره قانوني چلند وکړي. دوی له ټولو هیوادوالو غواړي چې پر یاد بانک ونډه وانخلي، ځکه چې د خلکو څه باندې 900 میلیونه ډالر شتمنۍ لوټ کړې ده. په شیشه کې شکست دوباره پادره نمیشه. ما در گذشته دکتر نجیب باری یک دولت داشتیم، در بانک پول داشتیم، پس تو که رژیم سقوط کرد دولت جوابگو نبوده، نتوانست جواب مردم بده. بانکای خصوصی چطور میتونه چه قاید داره که 1 میلیون دلار برای مردم جایزه میده؟ خودش معلوم داره سه کلا برداری است. چون که اعتبار خود عزیز داد، مارکتینگ عزیز داد، و نمیتونه که پیش بره. اعتبار دوست داره، پیسا پولی را در دقل زده، دیگه امکان نداره که سر نوی کابل بانگ و سزیدگاه ما هیچ بیش اعتبار نمیکنه. اگر اعتماد بین مردم خلاص شد، باز که اگر نو مخورم تغییر ده به نظر همه فایده چندون سر مردم نمازداره. باوروال ما هست افره چه پدیار از افغانستان بانگ، مالی وزارت او دینوی کابل بانگ چالوات نظر هم لزان سر وله رو. تو با پوهی بود چه دینوی کابل بانگ مشران دی کم و میارون نرمو خیطه دل شویدی. خب باوروال حد سر سر بیا هم دی یاد و ادارو چالواتی و نظر ورکولو تا غاره که نکوده. او دینوی کابل بانک امنیتی موظفین و دی افغان نیوز و خبری تیم سر و ناوره چلند وکرد. او حد سر وکرد چه دیده خبر دی خبری دو مخونیسی. خلو طول حد سر بیا هم پا دی بریانی نشول. دا پا دست حال کده چه دی کابل بانک دی پخانه و وندوال و دی ناسم تجربه او مدیریت لعمل دا بانک لسقوط سر مخشو. پلس هر کچی در روانی میاشتی تر پای افغان ځواکونو ته د واک لېږدونې او له هېواد د بهرنیو ځواکونو د وتنو چارې پیل سي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما وایي چې نسي کولی په افغانستان کې د جګړې د بریالیتوب اعلان وکړي. هغه پر القاعده شبکې پر پوځي فشار راوړلو د ټینګار تر څنګ زیاته کړه چې د اسامه بن لادن وژنې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتنې لپاره ښه زمینه برابره کړې ده. د امریکا ولسمشر باراک اوباما په سپینه ماڼۍ کې د یوې خبري غونډې پر مهال په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لسکلن ماموریت د ترهګرۍ پر وړاندې د یوې جګړې لپاره برخلیک ټاکونکی وګاڼه. هغه وویل په روانه جګړه کې یې ځواکونو ډېر پرمختګونه ترلاسه کړي او اوس د دې وخت رارسېدلی چې افغان امنیتي ځواکونو ته د واک لېږدونې پروسه پیل او امریکایي ځواکونه له افغانستانه خپلو کورونو ته ستانه شي. موږ په خپل ماموریت کې ډېرې لاسته راوړنې لرو، خو د دې وخت نه دی چې په روانه جګړه کې د بریالیتوب اعلان وکړو. باید ډاډ ترلاسه شي چې القاعده شبکه نوره نشي کولی چې په سیمه او نړۍ کې سر راپورته کړي او خپل فعالیتونه پیل کړي، او همدارنګه باید افغان ځواکونه د امنیتي مسؤلیتونو اخیستو ته چمتو شي. په همدې حال کې هغه پر القاعده شبکې د فشار راوړلو ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې ځواکونه یې توانېدلي چې القاعده شبکه ضعیفه کړي او د هغوی فعالیتونه له خنډ او ځنډ سره مخ کړي. امریکایي ځواکونه په دې توانېدلي چې القاعده شبکه کمزورې کړي. په ښکاره توګه د اسامه بن لادن وژل زیاته پاملرنه ځانته واړوله. که څه هم موږ تر دې وړاندې د القاعده شبکې مخکښ غړي وژلي، اوس مهال د هغوی فعالیتونه له ستونزو سره مخ شوي او موږ پر هغوی خپلو فشارونو ته زور ورکوو. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا ولسمشر تېره اونۍ اعلان وکړ چې خپل 3000 سرتیري به د 2012 کال تر پایه له افغانستانه وباسي، او له بلې خوا بیا د امریکایي ځواکونو د وتلو له اعلان او د امنیتي مسؤلیت د سپارلو لړۍ له پیلېدو سره د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې په ځانګړې توګه په کابل کې ناملې زیاتې شوې دي. امریکا دی پر افغان سیمه ایزو پولیسو خپل برستی بند کړي. دا خبری دا کډوال نړیوالې ادارې کړي او د یوې څیړنې په پایله کې په ډاګه کړي چې سیمه ایزو پولیسو خلکو ته د امنیت پر ځای ستونزې راوړلې کړي دي. دغې ادارې ته په بېلابېلو ولایتونو کې خلکو ویلي چې د سیمه ایزو پولیسو له لورې ترفوز راغلی او هغوی یې له ننګولو سره مخ کړي دي.
په داسې حال کې چې نړیواله ټولنه په ګړندي ډول د افغان ځواکونو په روزنې بوخته ده، څو جوګه شي چې له 2014 کال وروسته د هېواد ټولې امنیتي چارې پر خپله غاړه واخلي. په امریکا کې د کډوالو نړیوالې ادارې پر امریکا غږ کړی چې په افغانستان کې د سیمه ییزو پولیسو سره خپلو مرستو ته د پای ټکی کېږدي. دغې ادارې د سیمه ییزو پولیسو په اړه د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې یوه سروې کړې چې خلکو په کې ورته له سیمه ییزو پولیسو سره ټکولی دی. د کډوالو نړیوالې ادارې ویلي چې سیمه ییز پولیس ناامنیو ته لمن وهي او خلکو ته ستونزې جوړوي. له بلې خوا سرچینې په هېواد کې د بې ځایه شویو کورنیو په اړه هم اندېښنې ښودلې او زیاته کړې ده چې ناټو او امریکایي قواوې باید د خپلو عملیاتو په ترڅ کې د عامو وګړو خوندیتوب ته پوره پاملرنه وکړي، څو د پوځي عملیاتو پر مهال د سیمې خلک د خپلو کورونو او کډو پرېښودو ته اړ نه شي. دغه اداره زیاتوي چې افغان ځواکونو ته د امنیت سپارلو بهیر باید په پوره احتیاط سره ترسره شي او د دې بې ځایه شویو سره د مرستې غم وخوړل شي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په هېواد کې وسله والو حملو زور اخیستی او پولیسو یې پر وړاندې خپله وړتیا له لاسه ورکړې او نشي کولی د دغو بریدونو مخه ونیسي. په کابل کې پر حساسو مهمو ځایونو وروستیو پرله پسې پیښو کابل ښار سخت اندېښمن کړي او له امنیتي ځواکونو څخه غواړي چې د امنیت په ټینګښت کې د پام وړ هلې ځلې وکړي. په همدې حال کې امنیتي چارواکي وایي چې د امنیت د ټینګښت لپاره ټول امنیتي ارګانونه په ګډه سره کار کوي. په دې وروستیو کې د کابل ښار پر حساس او مهمو ځایونو پرله پسې د وسله والو له بریدونو وروسته د ښار په واټونو کې د امنیتي ځواکونو شتون ډېر شوی دی. یو شمېر کابل ښاریان له دغو بریدونو څخه سختې اندېښنې لري او له امنیتي موظفینو غواړي چې په دې برخه کې کوچني ګامونه پورته کړي. حکومت دوباره تقاضا داریم که یک امنیت خوب سرتاسری به افغانستان بیاره و از امانات انتحاری جلوگیری کنه. اما این که انفجار میشه انتحار میشه دیگه یست بسیار زیاد دوام میخواد، بسیار قدرت میخواد و نیروی خارجی به یا زیاد کمک نمیکنه، زیاد یاره صلاحیت نمیکنه. که څه هم له دې وړاندې پولیس د ښار په واټونو کې لیدل کېدل، خو له دې وروستیو پیښو وروسته د دغو پولیسو شمېر د ښار په واټونو زیات شوی دی او دغه کار خلکو ته ګڼې اندېښنې راولاړې کړي دي. له بلې خوا امنیتي چارواکي وایي چې له ټولو ادارو سره یې په همغږۍ د دغې ستونزې او د وسله والو د بریدونو د مخنیوي په موخه پروګرامونه تر کار لاندې نیولي دي. یعنی چیزا و تبادری هم نیتره درست کنیم که چنان چی اونا شما بهتر میدانه که دینشاو اونا در هوتل یا در پانکی هوتل از ده بازی شاو تا هشت بازی روز تقریبا اونا جنگ بیدانه داشت. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په کابل ښار کې پر حساسو ځایونو د وسله والو بریدونو زور اخیستی چې وروستۍ هغه یې په لومړۍ امنیتي حوزې او انټر کانتینینټل هوټل وسله وال بریدونه وو. په سویډ کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې پر ماشومانو د جنسي تېري پېښې زیاتې سوي دي. هغوی وایي چې په تېر یوه کال کې پر وړو ماشومانو نجونو د جنسي تېري اووه پېښو ورسره ثبت سوي دي. په کندهار کې د بشري حقونو د ماشومانو د څانګې مشر وایي چې ښایي دغه پېښې نورې هم زیاتې وي او د کورنیو له لورې پټ ساتل سوي دي. د کندهار ولایت د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون د ماشومانو د ملاتړ څانګې مسؤل شمس الدین تنویر وایي چې د افغانستان د نورو ولایتونو تر څنګ اوس په دې ولایت کې هم پر ماشومانو د جنسي تېرې پېښې ډېرې سوي دي. نوموړی وایي که څه هم په کندهار کې پر ماشومانو شاقه او درانه کارونه کېږي او انجینې له وخت څخه د مخه ودونو ته اړ ایستل کېږي، خو اوس یوه بله ډېره بده پدیده چې هغه پر ماشومانو په ځانګړي ډول پر کوچنیو انجینو د جنسي تېرې پېښې دي مخ پر زیاتېدو دي. د تنویر په وینا چې یوازې وه هغه پېښو په تېر کال کې له دوی سره ثبت سوي چې د عدلیه او قضایي ارګانو لخوا یې مجرمین محاکمه سوي دي. نوموړي زیاتوي چې تر دې زیاتې نورې پېښې هم سوي چې د کورنۍ لخوا پټ ساتل سوي دي چې په ښکاره کولو سره باید دا شمېره نوره هم زیاته سي. اکثره پېښې استتمام کېږي یا له دوی نه افشا کېږي، هغه بېخي استثنايي پېښې دي افشا کېږي چې هغه عدلیه او قضایي ارګانونو ته رسېږي. په دې اړه موږ د پروسش کار په پرتله کې چې موږ اوه پیشې د زده د دې هم ګراف لوړو. د کندهار ولایت د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون د ماشومانو د ملاتړ څانګې مسؤل شمس الدین تنویر وایي که پر ماشومانو د جنسي تېرې کوونکو ته د عدلیه او قضایي ارګانونو لخوا سخته سزا ورکول سي او پولیس په خپلو اړوند سیمو کې مراقبت وکړي، نو د دې ډول پیښو مخه به ونیول سي. زموږ عدلیه او قضایي ارګانونه خپلې هغو مظلومینو ته کلکه سزا ورکړي، همداراز پولیس تخپل مالات چې مراقبت کړی والدین هم ډېر مکلفات لري چې د خپلو اولادو پاک له
چې دوی روزمره چیرې پښینې د چا سره رابط لري، د دوی ته مراقبت ولري، دا پیښې کم شي. افغانستان